Preview. तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे तू क्या जाने السلام علیکم ملګرو څنګه تاسو په سکرین باندې دا ویډیو کته نو دا د ټیک ټاک یو نوې ټرند دی که تاسو په دې باندې ویډیو جوړول غواړئ د پلی سټور نه به کیپ کټ انسټال کړئ د هغې نه وروسته به تاسو زما د ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شئ هلته به تاسو ته دوه لینکونه میلاو شي یو به د کیپ کټ ساوند په نوم باندې او بل به کیپ کټ ټمپلیټ په نوم باندې نو تاسو به د لومبې د کیپ کټ یا د ټیک ټاک ساوند په نوم باندې به تاسو په دغه لینک باندې به کلیک کړئ نو تاسو به بیا ټیک ټاک ته راولي بیا به دلته نه په دې میوزیک باندې به کلیک کړئ او دغه میوزیک په ځان سره فیوریټ کړئ دلته به دې ایډ ټو فیوریټ باندې به کلیک کړئ بیا به بیک راشئ او بیا به تاسو په هغه دویم لینک باندې کلیک کړئ کیپ کټ ټمپلیټ باندې نو څنګه چې تاسو په دغه کیپ کټ ټمپلیټ باندې کلیک کړئ دلته به تاسو ته بیا یو داسې انټرفیس راوړي یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ بیا په دې باندې کلیک کړئ د دې وروسته ملګرو تاسو به دلته نه په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کړئ او دلته به فوټوز ته راشئ په دې کې به خپل یو تصویر ولګوئ بیا به دلته نه په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ نو څنګه چې ملګرو تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ دغه ویډیو به ستاسو تیاره شي بیا به دلته په دې ایکسپورټ باندې کلیک کړئ ایکسپورټ ویداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو ایکسپورټ شي دا بیا اتوماتیک په ټیک ټاک کې اوپن کیږي نو تاسو به د دې اواز څنګه چینج کوئ د هغې طریقه هم درته ښیم خو ملګرو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لږه هم ښه ولګي نو پلیز لایک یې کړئ او خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ نو کله چې ملګرو دغه ویډیو ستاسو ایکسپورټ شي دا بیا اتوماتیک په ټیک ټاک کې اوپن شي نو بیا به دلته په دې ایډ ساوند باندې کلیک کړئ فیوریټ ته به راشئ که میوزیک تاسو ځان سره فیوریټ کړئ په هغې باندې به کلیک کړئ نو دغه میوزیک به ستاسو په دغه ویډیو کې ایډ شي نو ملګرو په دې طریقې سره تاسو خپله دا ویډیو بالکل د اسانۍ سره تیارولی شئ